قدرمنو لیدونکو، د ټولو نه مهمه موضوع چې اوس پرې خبرې کوو هغه د کرونا نه د مخنیوي لارې چارې دي چې باید موږ څه وکړو چې د خپله او نور خلک خپل چاپیریال د کرونا نه محفوظ وساتو. تر ټولو اول خپل لاسونه باید په صابون باندې په مکرر ډول پریمینځو، او دغه وینځل تر 40 ثانیو پورې باید دوام ولري. باید په یاد ولرو چې هغه صابونونه چې د خایست لپاره استعمالیږي یا میډیکیټډ سوپ په نوم باندې په بازار کې پیدا کیږي تغه ډډه وکړو، او هغه صابونونه چې هغه ضد میکروب خاصیت لري هغه وکاروو. د دې ترڅنګ باید ماسک وکاروو، او ماسک کې مهمه خبره بیا دا ده، باید موږ دوه ماسک ولرو چې یو د ورځې په اوږدو کې موږ استعمال کړو او ماښام لاړ شو او هغه پاک صفا موږ ووینځو. د وینځلو لپاره صابون او ډیټول وکاروو، بیا هغه وچ کړو او دا بل ماسک استعمال کړو. پس له هغې هغه چې کوم وچ شوی ماسک دی هغه موږ بل ورځې ته استعمالولی شو. د دې نه هدف دا دی چې ماسک د وقایې کار کوي چې زموږ تنفسي سیستم ته میکروب لاړ نشي په شمول د کرونا وایرس. نو هر کله چې د وقایې کار کوي نو دې کې د میکروبو تجمع کیږي، او هغه میکروب باید موږ د منځه ویسو. د منځه وړلو لپاره باید دغه کار موږ ضرور وکړو. د دې ترڅنګ موږ باید خپل لاسونه خصوصا چې کله ناپاک وي پوزې ته، سترګې ته او خولې ته وینسو، ځکه د دې د لارې میکروب او کرونا د انتقال خطر موجود دی. د دې ترڅنګ باید موږ د خپلوانو کره، دوستانو کره د بې ځایه او د غیر ضروري تګ راتګ مخنیوی وکړو او ځان ترې وساتو. که چیرې میلمانه زموږ کور ته راځي نو باید چې په لاس باندې او په غاړه د ستړي مشو نه ډډه وکړو. د دې ترڅنګ په عام حالاتو کې هم د لاس باندې ستړي مشو او په غاړه باندې د ستړي مشو نه ځان وساتو. د دې ترڅنګ نور مخنیوي تدابیرو کې باید موږ په یاد ولرو، کچیرې مو په بدن باندې د زخم وي یا مو تازه جراحي کړی وي باید دغه زخم جدي پاملرنه وکړو، ځکه د هغې د لارې نه د کرونا د دخول چانس موجود دی. نو موږ باید د هغې جدي پاملرنه وکړو. د دې ترڅنګ موږ باید هغه خواړه وخورو چې هغې کې ویټامین سي ډیر موجود دی، چې هغې کې میوجات هم دي او سبزیجات هم دي. په میوجاتو کې لیمو دی، نارنج دی، مالټه ده، کیوی دی، او زمکی توت چې سټرابری بلل کیږي هغه هم ویټامین سی لري. که په سبزیجاتو کې راشو نو شین مرچک، ګلپی او پالک کې ډیر ویټامین سی موجود دي. د ویټامین سی ګټې دا دي چې زموږ دفاعي سیستم تقویه کوي او د کرونا خلاف او ورسره د نورو امراضو خلاف زموږ بدن ته یو طاقت ورکوي.